د اسلامي بانکداري له خدماتو نه ګټه پورته کړي او د اسلامي او فقهي قوانینو په ازمویلو سره حلاله ګټه ترلاسه کړي. د افغانیو او ډالري راز راز حسابونو په پرانستلو سره خپله پانګه خوندي او سوداګرۍ ته مو وده ورکړي. د بانکي ګرنټي لیکونو او لیټر آف کریډیټونو صادرول، د ویسټرن یونین او سویفت نړیوالې شبکې له لارې په کمه موده او ډاډمنه توګه د نړۍ هر ګوټ ته د پیسو د لیږ رالیږ له اسانتیاو نه برخمن شي. افغان ملي بانک تر ټولو پخوانی او د اعتبار وړ بانک. د افغان ملي بانک.